جی بالکل پیښور جے کے ڈی اکیڈمی کی موجودی ما چرته چې د خیبر پختونخوا د هنرمندانو لاړه دغه د کیل یو انعقاد شوی دی او په دغه کې د خیبر پختونخوا د بیلابیل سیمو نه راغلي هنرمندانو حصہ اغشت ده. دوی سره به هم خبرې کوو، تاسو راسره هم اوسئ. د آرټسټانو دا لیگ چې دی د دې دا دویم سیزن چې کوم دی ډېر بهترین روان دی. یو ډېر هیلدی اکټیویټي په دې ده چې په دې کې خو یو د آرټسټانو ترمنځ یو خپل میل ملاپ راشي، آیډیاز ایکسچینج شي، او سیکنډلی دا ده چې د کے پی کے خلکو ته هم پته ولګي چې یار زموږ ایکټیو چې کوم آرټسټان دي هغه څوک دي او د هغو فیسز څنګه دي وغیرہ، د هغو د کار پته خلکو ته. د ایونټ مقصد خدا دے چې یو خو میټ پوشي فین سره ملګرو سره او بل دی آرټسټانو سره هم، او زیات تر موږ فینز کو سندري موري او په شخصیت ما وی وی چیز د سې شمانو موږ غواړو چې خلک فټنس ته ډیر خیالو کیو فکر وته وکي. خا زمونږ را تاګ د نن غونډې مقصد دا دی چې موږ دلته هغه پیسفول فیس وخیو چې دلته امن شته، او غواړو چې دا ینګسټر د نشو تماشو نه بچ شي، په کیل باندې توجه شي، او د امن یو پیغام دی. موږ د جامع خیال ساتو، د پیزار خیال ساتو، د وختو خیال ساتو، نو دا قسم هیلدی اکټیویټیز د دې د پاره وی چې کوم د خلکو سٹارز دي هغه ګورځي زموږ دا کسان فیټ دي. براخ بلډر آرټسټ فټسال لیگ دا زمونږ دویم سیزن دی چې موږ په پیښور کې دا کوو. د دې په شا باندې یو تحریک دی، یو جذبه ده چې آرټسټ کمیونټي د امن د مینې رول ماډلز دي، نو په کار ده چې دوی هر هغه کار کوي چې ټولنه کې د هغې ارزښت وي، اهمیت وي. دویم زمونږ تحریک چې دی نو هغه د گیمز دی، د لوبو دی، د ایکسرسایزز دی. نو په جے کے ڈی کې د آرټسټانو راغونډېده یوازنۍ دا مدعا لري چې موږ فزیکل اکټیویټیز کوو. تاسو ګورئ لیپټاپ راغی، موبایل راغی، انډرایډز رالو، دې زمونږ ټول فزیکل اکټیویټیز واغسته. نو زمونږ مینټل هیلتھ پلس فزیکل هیلتھ کمزورې کیږي. موږ غواړو چې زمونږ فزیکل چې کم هیلتھ او مینټل هیلتھ دا دې پیاوړی، دا دې خوي، په دې بنیاد باندې موږ دلته لوبې را جوړې. زه دلته کې راغلم د افسر افغان ډېر غټ فین یم، د هغې ټیم هم سپورټ کوم. خپله بیسیکلی تعلق چې کوم دی زما دیر سره دی، په پیښور پوهنتون کې د ایم انګلش سټوډنټ یم، او زه دا هیله لرم که داسې قسمه ایونټ زموږ په دې ښار کې وشي نو دې ښار ته چې کوم د ګلونو ښار ویلی شوی نو حقیقي معنو کې به دا د ګلونو ښار جوړ شي، او موږ اپریشیټ کوو ډېر، ځکه که تیر چاپېره وګورو نو زموږ په دې ښار کې چې کوم دی ډېر زیات حالات داسې تیر شوي دي چې د هغې د وجې د خلکو په مخ هغه مسکا چې کوم دغه نشته، نو ډېر زیات زبردست ایونټ دی او ډېر زیات موږ چې کوم دی ډېر زیات انجوائے کو. ویل کیږي چې د کم وطن میدانونه آباد وي، داغي اسپیټالونه ویجاړ وي. دغه پیغام د هنرمندان ټولي دنیا ته ورکوي. د خپل همکار حمزه ټکر سره لونګین هارون، دی وایس پاکستان، پیښور.